السلام علیکم دوستانو، ستړي مشه په خیر راغلی. الله دې وکړي چې روغ به وئ راته. د دې پروازونو خلاصولو باره کې خورا زیاتې پوښتنې کړی کېږي چې آیا پروازونه خلاص شوي او که نه او یا کله خلاصیږي. نو نننۍ ویډیو کې همدې باره کې معلومات درکومه. هیله لرم چې تر پایه پورې مې ملتیا وکړئ. ښه، د هر څه نه مخکې کوم ملګري چې ما سره فیسبوک کې دي، یوټیوب چینل کې را سره نشته، نو د دوی واړو څخه مې هیله دا ده چې کوشش وکړي ما سره په یوټیوب کې هم یوځای شئ. که سبات علامه که په پیج کې کوم ستونزه راتله، نو کم سے کم تاسو به ما سره په یوټیوب کې خو وئ. نو ستاسو واړو څخه هم هیله دا ده چې کوشش وکړئ یوټیوب کې هم ما سره شئ. را به شو اوس خپلې موضوع ته. دوستانو، تر اوسه پورې د افغانستان څخه متحده عرب اماراتو پروازونو خلاصولو باره کې هیڅ نوي معلومات نه دي راغلي. کم چې تمه کې د 15 تاریخ نه به دغه پروازونه خلاص شي، خو داسې ونه شول. کم چې پلای دوبۍ کسانو ماته ویلي وو چې ممکن تر 15 تاریخه پورې دا پروازونه خلاص شي، خو نن چې ما د دوی سره تماس ونیو، دوی راته ویل چې دغه تاریخ یې نوره هم تمدید کړ تر راتلونکې خبرتیا پورې. مقصد دا چې وخت لا نه دی معلوم چې کله به د پروازونه خلاص شي. اوس مهال صفحه کسان سفر کوي شي چې کم چې د موطنیانو نږدې خپلوان دي. ډیپلوماتان کولی شي چې سفر وکړي. ګولډن او سیلور ویزو والا کسان کولی شي چې سفر وکړي، او ورسره ټرانزیټ کسان یا کنیکشن پرواز والا کسان کم چې د کابل څخه دوبۍ ته او دوبۍ څخه نورو ملکونو ته پروازونه لري، هغه کسان هم کولی شي چې سفر وکړی شي. خو نور نارمل کسان نشي کولی چې په الحال افغانستان څخه متحده عرب امارات ته سفر وکړي، ولې چې دوی لپاره پروازونه تر نامعلومې مودې پورې بند دي. دغې سره ځینې نور کسان هم دي. ځینې ملګري وایي چې زما مستثمر ویزه ده، نو زه کولی شم چې متحده عرب امارات ته سفر وکړم. نه دوستانو، دې باره کې تر اوسه پورې داسې معلومات نه دي راغلي. کوم چا چې مستثمر ویزه یا انویسټر ویزه ده، دوی د انتظار وکړي، ځکه چې دې باره کې تر اوسه پورې اماراتو حکومت څه نه دي ویلي. نن ځینې ملګرو د آریانا هوایي شرکت یو پوسټ لیدلی و، کوم چې پکې لیکل شوي و چې په 29 تاریخ باندې کابل دوبۍ او دوبۍ نه کابل ته پرواز لري. نو ځینې ملګرو داسې سوچ کړی و چې ګواکې پروازونه خلاص شوي دي. نه، داسې نه ده. دې کې صرف هغه کسان سفر کوي چې لکه مخکې چې ما تاسو ته وښودل، نور کسان پکې سفر نشي کوی، که هغه آریانا هوایي شرکت سره وي یا نور هوایي شرکتونو سره. نور نارمل کسانو باره کې تر اوسه پورې کم نوي معلومات نه دي راغلي. که د پروازونو خلاصولو باره کې کم نوي اپډیټ راتلل، نو تاسو هغې لپاره احمد ټایمز تعقیبوئ. انشاءالله چې زه به خبروم. نور نو الله دې وکړي چې دا معلومات تاسو ته ګټور تمام شوي وي. دوستانو، کوشش وکړئ چې دا ویډیو ملګرو سره هم شریکه کړئ، تر څو دوی ته هم دې باره کې معلومات وشي. هغه ملګري چې پروازونو خلاصولو باره کې زیاته پوښتنه کوي، نو ستاسو واړو څخه هم هیله دا ده چې کله هم پروازونه خلاص شي، نو خامخا زه انشاءالله ویډیو درته پرې جوړوم. کوشش وکړئ که کوم څوک د پروازونو باره کې پوښتنه لرئ، نو هغې لپاره تاسو احمد ټایمز یوټیوب چینل او فیسبوک پاڼه تعقیبوئ. سمه ده. نور ستاسو د دعاګانو او سپورټ نه د زړه له کومې مننه کوم. ښاد او آباد اوسئ.